درې غوایي یوه ځنګله کې اوسېدله، تل په درې واړه ملګري ګرځېدله. په ځنګله کې به یو ځای سره روان وه. یو د بل لښکر په زور پهلوانان وه. یو یې تور، دوهم ابلق، درېیم یې سپین و. د زمري یې زړه په غوښو پسې شین و. که هر څو زمری پاچا و د لیوانو، زور یې نه و برابر له درو غوایانو. چې زمري به ورته سپین کړله غاښونه، درو غوایانو به ور واړول ښکرونه. له ناکامه به زمری بیرته روان سو، پر زړه پاته د خپل ښکار به یې ارمان سو. یوه ورځ ورته ګیدړ ویل سلطانه، دا یوه خبره واورله نادانه. د غوایانو ترمنځ اور د نفاق بل که، پر یوه جلا جلا یرغل که. بیا به موږ هم څومره ستا له خیراته، شپه او ورځ به کړو دعا و خپل پاچا ته. زمري وکړې سپین ابلق ته څو خبرې، چې پر زړونو لګېدې لکه شکرې. د عمرونو ورته یادې یې کیسې کړې، د نسلونو یې ور یادې خاطرې کړې. ورته ویغانده تور په څو شانه، سپین ابلق یې تور ته کړله بدګمانه. چې سپېره یې ټول واښه کړل له ځنګلونو، کرۍ ورځ د ده تېرېږي په شخوندونو. دا تور مخی، دا کم اصل، دا بدرنګه، ولې نه لرې کوئ له خپله څنګه؟ کرۍ ورځ یې جوړې کړي وي رمباړې، که په نس مور وي که وږي یو څه غواړي. بد ښکارېږي په ټولۍ کې د غوایانو، دا کم اصل ولې بولي له یارانو. زه یې پېژنم په اصل غویی نه دی، دا له نسته ده یا بودي یا د خره دی. که له ځانه یې جلا نه کړي ملګرو، یوه ورځ به یاست پښېمانه ښکرورو. دا یوه خبره زما واورئ زړورو، دا قانون دی د اصلو ځناورو. په ټولۍ کې چې کم اصل یې پیدا سي، د اصلو ځناورو ورته شا سي. څوک یې نه بولي له ډلې د خپلوانو، په ټولۍ کې حساب نه وي د یارانو. که پر وخت مو تور ونه ایستی له میانه، بیا سبا به مو ګیله وي د خپل ځانه. سپین ابلق ته ویل وروره خوښه ستا ده، چې دې هر څه فیصله کړه زما سلا ده. بیا یې وکتل زمري ته ویل وایه، ستا د تور د ورکولو څه ده رایه؟ زمري داړې کړلې سپینې ویل ګورې، سبا دواړه کړي جلا له توره لوري. زه او تور چې سو تنها، زه په پوهېږم، تاسو ولاړ زه له ده سره جوړېږم. چې سبا لمر راښکاره سو په ځنګله کې، تور یوازې را روان و په ګوښه کې. کرۍ ورځ یې په رمباړو کړ ځان ستړی، د یارانو یې سورک ژوندی او مړی. چې زمري ورته له ورایه ښکاره سر کړ، تور غوایي هم ځان جګړې ته برابر کړ. زمري مخامخ پر تور باندې حمله کړه، په تېره منګول یې غاړه ورپاره کړه. که هر څو به یې تر خوله تېره ماړې، په وجود یې ښخېدې د زمري داړې. له ناکامه یې نارې کړې چې یارانو، زه مو پرېښودم دښمن ته نامردانو. دغه حال چې نن پر ما سبا پر بل دی، خپل عمل د هر سړي د لارې مل دی. د ابلق زړه باندې وسو ویل سپینه، زه او ته او تور شریکه لرو وینه. کاشکې نه مو وای پرې ایښی دا زوی مړی، د زمري له خولې مو بیرته وای خلاص کړی. سپین په قهر ورته وویل ابلقه، په دستور د دنیا پوه نه یې احمقه. دا بدذاته دی کم اصل دی دا تور دی، دا بدذاته دی کم اصل دی دا تور دی. د ده ژوند اصیل غوایي لره پیغور دی، چې ایښې وه ګیدړه د نفاق لومه. تور غویی سو د زمري د پنجو شومه.
یو څو ورځې د زمري خېټه مړه وه، د غوایي پر غوښو وازګه یې میله وه، اوږده ژبه یې خپره وه، پر برېتونو مړه ګېډه یې وه ډکه، له ټېغونو غړومبېدی، د تور غوایي په غوښو موړ و. یو څو ورځې یې د ګېډې روژخ سوړ و. په تاوده و د زمري تېره غاښونه، شاوخوا یې پر کوله طوافونه. پر میله باندې چې تېرې ورځې شپې شوې، غوښې ختمې شوې، چې پاته وې ورستې شوې. د زمري په نس کې بیا لوږه پیدا شوه، ورته یاده خپله تېره مدعا شوه. ورنږدې د سپین غوایي خواته ورو ورو سو، څه د غرونو څه ځنګلونو په کیسو سو. ورته ویې کړل خواږه خواږه نکلونه، تېرول یې زاړه نوي متلونه. پکښې یاده یې کیسه کړه د غوایانو، د اصیلو او کمسلو حیوانانو. ویل سپین پوستې روښان لکه سهار دی، د غوایي د جنس او نسل افتخار دی. راته کړي مې کیسې خپلو نیکونو، سپین غوایي دي د زمریانو له نسلونو. نور غوایي چې قسم قسم په رنګو دي، یا نلسته د اوښانو یا د خرو دي. زه او ته په دې ځنګله کې ښه ښکارېږو، زه او ته دواړه اصیل سره جوړېږو. دا ابلق هم د تورانو له کاله دی، دا کمسل د غوایي له نسله نه دی. په اورشو کې د ځنګله ځان شریک بولي، ځان بادار ورته ښکارېږي د ټول غولي. یوه ورځ به دا ځنګل ټوله د ځان کې مړه له لوږې به کوچني لوی حیوانان کې. دا ابلق چې شپه او ورځ پکښې څریږي، که ځنګل هر څومره لوی دی خو خلاصېږي. دی راپرېږده زما ورورښیه ښکروره، د غرور باد به یې وباسم له سره. د زمریانو په وروري که ته رضا یې، د ځنګله به زه وزیر، ته به پاچا یې. سپین غوایي ځان له ابلق څخه ګوښه کړ، زمري ورو ځان ورنږدې په یو پلمه کړ. ابلق ښکر نه و سم کړی لا جګړې ته، چې یې داړې د زمري لاړې سینې ته. په یوه حمله پر څټ د غوایي سپور سو، د ابلق تر سترګو ټوله ځنګل تور سو. چې هر څونه یې رمباړې کړې په زوره، چې کومک ته رارسېږه سپینه وروره. دغه حال پرون پر تور و نن پر ما دی، د خوني زمري یرغل سبا پر تا دی. د ابلق وروستۍ رمباړې شوې کرارې، د زمري داړو یې بندې کړې بغارې. بیا څو ورځې د زمري میله تازه وه، د ابلق په پستو غوښو یې خوله سره وه. په ځنګله کې سپین بېغمه را روان و، د زمري له ورورګلوۍ غره په ځان و. خپله وینه یې ګڼله سوچه اصله، ښکارېدی ورته خپل ځان له بله نسله. د غرور نشې اخیستی سپین غویی و، دی په خپل خیال کې پاچا وزیر زمری. چې ناڅاپه د ښکاري زمري غړومبی سو، مخامخ ورته په لاره کې مرګی سو. چې د خیال نشه یې ووته له سره، په ژړا سو چې زمری برادره، ما دې داړو ته یوازې غویی تور کړ. ستا دپاره بېګانه مې ابلق ورور کړ، زما او ستا د په رګو کې یوه وینه، د اصیلو تر مابین په کار د مینه. هر خدمت ته دې حاضر، زه دې چاکر یم، په ځنګله کې ته پاچا، زه دې نوکر یم. زمري وویل بې عقله ښکروره، له قانون د ځناورو بې خبره. د زمري او د غوایي په منځ کې څه دي؟ زما خوراک د غوایي غوښې، ستا واښه دي. ستا خدمت به و په کار د دوو غوایانو، چې اوس ډلې په لګیا دي د میږیانو. په ژړا سو سپین غویی، ویل یې خدایه په رښتیا چې زه کم عقل وم له ځایه. په هغه ورځ مې مرګي ته ځان تیار کړ، چې جلا مې تور له ځانه په اختیار کړ. چې ابلق مې د زمري په خوله جلا کړ، هغه ورځ مې ځان له مرګ سره سودا کړ. د غوایي او د زمري پردۍ دې ویني، د دښمن سره څوک څنګه پالي مینې. چې په اصل او کم اصل کې روتلم، په لوی لاس مې د مرګي خولې ته ورتللم.